ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد زمادير محترمين معزز حازرين اريدنكم و هندونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ یوزل بیا دللہ حمد و ثنا ادا کوم تستاز سره د منار رادیو دلارینه د منار وलांगو پروګرام کې حاضر یم مؤمنان مسلمانانو هغه اهم او مهمه موضوع چې هغه د انسان منار فهم د مسلمان د مؤمن د ایمان اساس دی بنیاد د چاغه عقیده د توحید د دې متعلق مونږ تاسو هغه اقسام د توحید کی دوه نوع توحید او دوه نوع قسمه توحید هغه وپیجندل یو د الله توحید پر ربوبیت کی معنا الله یوازې ګنل د الله په کارونو کی او دویمنوع او قسم توحید اولوهیت ټول اقسام او انواع د عبادت الله لپاره خاص کول افرا د الله تعالی بالعباده فنن درس کی انشاء الله دریم نوع توحید چې دا هم د تیر قسمو توحیدونو نه اغه اهم ترین توحید دی چې غل د الله اسماء د الله صفات په جندل الله خپل نمونه او صفاتونو کې واځي غنل د الله نمونه او صفاتونو مؤمنان مسلمانانو د غیب نه دی انسان د غی تفصيل نشي په جندل مګر په طریقې د اوریدلو سره د الله د کتاب نه یاد نبی کریم صلی الله علیه و سلم د خو له شوه سنتونه ځکه انسان الله باندې احاطه د علم نه لري لکه الله فرمایي ولا يحيطون به علم نکلام او خبره په صفاتونو او په نمونو د الله کې دا یو فرع او سانګه ده د كلام دا د ذات د الله نه هیڅ یو عقل تدا ممکن نه ده بشري عقل د دينا عاجز دي کمزور دي چې هغه په خپل نظر او علم سره د الله صفاتونو او د الله نمونو هغه څه کې معلوم کی او منان مسلمانان او په هر یو مؤمن مسلمان مانی په دې باب کې په دې توحید کې هغه فرز او لازم دي چ د الله د دا کتاب او د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د خود له اشو سر سر سنت سره سم هغه چلن وکي ایمان په ټولو هغه نصوص باندې راوړي ایمان په ټولو هغه نمونه او صفاتونو باندې راوړي چې هغه په نصوص شرعیه سره په کتاب او سنت سره ثابت دي او د الله نه هغه صفاتونه نفی کی چې کوم الله د ځان نه نفی کړي دي رسول الله صلی الله علیه و سلم دله تلانه نفی کړي چې دغه صفاتونه الله لپاره مناسب نه دي جائیز نه دي کتابو سنت دا ټول دلائل په دې معنی سي دغه دال دي چې صفات د الله صفاتونه د کمال دي صفات الله صفات کمالن تليقو بجلاله وعظمته د الله صفاتونه د الله نومونه د کمال والا صفاتونه دي چې څنګه د الله د دا عظمت او د الله د شان سره مناسب دي موږ هم دغه شان ثابتول ک څنګه چې الله لپاره لایق دي او کوم نصوص چې غد دلالت کوي په هغه صفات او د نقص او کموالی معنی هغه به موږ د لهنه نفکاو هغه په موږ تاسو معنی فرض لازم دي چې د نقص صفاتونو نسبت به موږ الله تنکاو ځکه نقصان دا کدا دغه شان هغه د زدت کمال دی چې موږ د لهلهره د کمال صفاتونو ثابت کړل د کمال صفاتونو عقیده موږ ولرل نو د نقصان صفاتونو منعزه برا او براء او پاک دي او مینه مسلمانانو توحید الاسماء والسفات هذا تعريف أو ددي معناء علماء دي هو الإيمان بما وصف الله به نفسه في كتابه أو وصفه به رسوله من الأسماء الحسنى والصفات العلا وإمرارها كما جاءت على الوجه اللائق به سبحانه وتعالى كامل إيمان لرل فغسمني سمعني أن الله دخبل زان دخبل توصيب كريدي بخبل كتابك یاد الله ستوصیف او صفت کړي د نعت او بیان کړي د رسول الله صلی الله علیه و سلم په احادیث کې دغه صفاتونه بیان کړي د خیسته خیسته نمونه او د اوچت اوچت صفاتونه و امرارها کما جاءت او دغه شان دغه صفاتونه ثابته ول په اغه مناسب طریقې معنی په اغه لایقه طریقې معنی چې څنګه د الله سره لایقه ده لکه ورستو به ان شاء الله دا راشي چې د هر صفت د هر اسم معنا معلومه ده معنی کې مشابهت او د غشانیاغه متشابهه ندی اغه کې خفاو اشکال نشته ده اغه معنی او معنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم اغه پويښوي دي صحابه پويښوي دي اغه تب کم اشکال نشته ده کوم چې د متشابهاتونه دي په اسماء کی او صفات کې اغه کیفیت دي د الله د صفات او کیفیت اغه زمونږ استادونه پټ دي هیڅ انسان ته د مناسب دو جایز ندی چې اغه د الله د صفاتونو کیفیت مونږه تاسو ذکر کی يا معنى هذا اعتقاد انفراد الله عز وجل بالكمال المطلق من جميع الوجوه بنعوت العظمة والجلال والجمال. عقد رلدي وازي والد الله وكمال مطلق سراج الله دغ كمال سفتن ولا لائق دي دغ عظيم عظيم صفتنو ولا مستحق زاد دي) الله دخايستخايست ولا زاد دي ودلک با اثبات ما اثبته الله لنفسه او دا عقیده لازمه استاد سسیکی کی الله د ځان لپاره کوم صفاتونه او کوم نمونه ثابت کړي دي منګو تاسو به ثابتو کوم صفاتونه او نمونه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د الله لپاره ثابت کړي دي منګو به ثابتو دا غي معنوي واضح حدیث کار دي دا غي احکام هغه واضح حدیث هغه وارد دی په کتاب سنت کې کی. اما کیفیت دا غي سیده هغه مجهول لازم منګو استاد نه پټ دی يوب العالم عبد الرحمن السعدي رحمه الله اغفر ماي وتوحيد الاسماء والصفات وهو اعتقاد انفراد الرب جل جلاله بالكمال المطلق من جميع الوجوه بنعوت العظمه والجلال والجمال التي لا يشاركه فيها مشارك بوجه من الوجوه وذلك بإثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله من جميع الأسماء والصفات ومعانيها وأحكامها الواردة واردة في الكتاب والسنة على الوجه اللائق بعظمته وجلاله من غير نفي لشيء منها ولا تعطيل ولا تحريف ولا تمثيل ونفي ما نفاه عن نفسه او نفاه عنه رسوله صلى الله عليه وسلم من النقائص والعيوب ومن كل ما ينافي كماله مؤمن مسلمان بدا عقيده لري دا به ایمان لري چې زمونږ استاد سرب هغه یوازې د کمال په صفاتو کې په هر نوعه د انواعو د صفاتو باندې په هر قسم د اقسامو د صفاتو معنی چې الله د ځان د پاره ثابت کړی دي چې هغه صفاتونه او نعود د عظمت او د جلالیت د الله دی هغه صفاتونه د جمال او د خاص د الله دی زمونږ استادو به دا ایمان چې په دغه صفاتونو کې په دغه نمونه کې د الله سره هیڅ یو مخلوق هغه شریک نشته دی نه ملائک نه انبیان نه اولیاء او دا په هغه طریقې معنی منګو تاسو په دې ایمان لرو چې په کومه طریقې معنی الله تعالی زاند پاره دا نمونه ثابت کړی دی یا ول نبی کریم صلی الله علیه و سلم ثابت کړی دی یا اسماء او صفات دی بل زمونګه استادو به ایمان دی غی په معناګان وبانی چې دغه صفاتونه او دغه نمونه هغه دال دی په معانی وباندی هغه معنا وی لري هغه معنا او مونږ او تاسو ثابتو چې څنګه الله ثابت کړي دي, دي او څنګه د الله رسول صلی الله علیه و سلم ورته ثابت کړي دي, دي دا شان هغه احکام چې دی پور تعلق لري مؤمنان مسلمانانو بغیر د کمی نفقهولو د هیڅ یو شی چې د کم یو حکم هغه پور تعلق لري هغه مونږ ته الله او د الله رسول خو ده لید یا کما معنا هغه چې هغه معنی دال دی او دلالل کوي هغه معنا به د هغه اسم او د هغه صفت نه مونږ او تاسو نه نه چې مونږ د په صفت صفت دی خو معنا ولا مونږ نه کو معنا كو يا کو یا مدا معنا د د متشابهات نه معنا نه بلکې معنا هغه متشابهات نه نه او د صفاتونه او نمونه اهل سنت والجماعات هغه د نمونه بلا تعطیل معطل کول د نومو د صفت ده معنانا معنا نادس بنلوچ ده وجه ده ومعناي نشتدي يدي يد ومعناه نشتدي رزاده ومعناه ومعناي نشتدي رحمان ده معناه نشتدي رحيم ده معناه نشتى نا بلكي تعطيل دا غلط عقيده ده ده اهل السنه والجماعات ده منهجنا مخالفه ده ولا تحريف النبد الله بنمون صفاتن كي تحريف كو تحريف وتغيير معناه ده معناه ولا بدلكو كو اغلفز حقيقي معنا حقيقي معنانا اراول بلي معناتا بغير ده موجبنا چه هیڅ قسم محظور او ممنوع پکې نو اقې کیږي او دغه نوم د بل معنی ته اړه ول د تحریف دی د اهل زیغو څلغه طریقه دا ولا تمثيل او بغیر د تمثيل او تشبیه مونږ د له پاره دا صفاتونه منع اعتقاده لرو چې د الله صفاتونه شته دي خو څنګه چې د الله د دا عظمت او د الله د دا شان سره مناسب دي په هیڅ یو صفات کې مونږ مشابهت او تمثيل د الله د دا مخلوق سره نکو او مشابه کول او تشبیه صابیت اول دلله نم دللا صفات د مخلوق سر مشابه کول دا کفر دی و نفی ما نافاهو عن نفسه او کوم صفاتونا چې الله د خپل ذات نه د خپل ځان نه نفی کړي دی هغه بمانه تاسو نفی کوو هغه بمانه تاسو نه ثابتو دا غي عقیده به نه لرو یا نبی کریم صلی الله علیه و سلم هغه صفاتونه نفی کړي دا هغه نفی کوو چې هغه نقصان صفاتونه دی د عیب صفاتونه دی او ټول هغه صفاتونه چې هغه الله د کمال د جلال د جمال سره منافذی مومنانو مسلمانانو دا عظیم توحید او دا ډیر یو اهم توحید ده ده دی د دې اهمیت د نور دوارو قسمونو توحید په شانتی دی د دې اهمیت په اړه کې علما فرماي چې ایمان اولنې اولنې نقطه چې دا ډیر مهم توحید دی الله باندې ایمان لرل یو سړی با الله باندې ایمان کامل کیږي صحیح کیږي چې کله انسان ایمان په الله په نمونه او صفتونو باندې راوړي او یو انسان چې د الله په مناسبتونو باندې ایمان نه راوړي د دې انسان ایمان مستقيم نه دی د دې انسان ایمان هغه کامل نه دی کمال ایمان کې نقصان دی بلکې ډیر کوي هغه کفر درجه ته پدی چې وځي چې د الله نوم نه انکار وکړي د الله صفاتونو انکار وکړي یا د الله صفاتونو راوخلي د مخلوق سره مشابهي کوي د انسان سره کې هغه د ایمان هغه کفر ته وځي مداډومره مهم توحید دی چې ایمان په الله باندې یو انسان چې لرینو هغه ایمان په اسماء او صفات باندې داخله په ایمان په الله باندې دوی یې جندلو معرفت د توحید اسماء او صفاتو د الله نمونه پیژندل د الله صفات پیژندل او په دې باندې ایمان لرل لکه څنګه چې صحابه په دې باندې ایمان او تابعین او ایمان او تبع تابعین ایمان دا عبادت الله جل جلاله دې ځکه الله موږ او تاسو امر کړي په دې باندې او په خپل توعد باندې او توعد الله واجب او فرض دې په موږ ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها الا تلا فرمایدا الله د پاره خيسته خيسته نمونه صفاتونه دي الله ته نمونه صفاتونه تاسو هغه أوازونه تاسو دغه شان هغه چې فریاد سوري ناري الله پر لي عبادت دا دعاء عبادت دي الدعاء هو العباده حديث رازي راضی صلى الله عليه وسلم فرمای دعاء عبادت دي او تاسو الله ته تا د الله په الله دریمومنانو ایمان په اسماو صفاتو د الله معنی لکه څنګه چې ایمان د صحابه و... او تابعین او د سلف علماو او شریعه یو منارفم اغه لار د سلامتیه د انحراف او د کېدلو او د گمراه کېدلو نه اغه گمراهي او اغه بیلاری چې پاغي کی معطل مشبهه اغه په کې واقع شي وی دي یا نور د غشانی جهمیه ماتوریدیه او اشاعره دغه فرق چې د الله صفاتونو کې يا تنه انکار کوي او يا ځنې ثابتای ځنې نثابتای يا داغي معنا اسما ثابتای صفات نثابتای يا صفات ثابتای معنا یې نمنې يا الله صفاتونه ثابتای خو مخلوق سره مشابه کوي دا ټول اهل زیق دي دا ټول د انحراف او د زلال او د ظلال والا خلق دي مؤمنان مسلمانانو د سلف او علماو او د صحابو په شان ایمان لري په اسما او صفاتو باندې په دې معنی منغو تاسو تسلامتی یا الله راکید دغه باطل فرقونه سلرم منان مسلمانانو دمر مهم توحید دی چې کله یو انسان هغه د الله په نومونو او د الله په صفاتو معنی ایمان راوړي په حقیقي طریقې سره هغه الله تعالی د خپل وعیداتو او د عذابونو نبه ساتي کوم عذابونه او کوم وعیدات چې هغه خلکو ته متوجی دي چې دغه الله نومونو او صفاتو انکار کوي یا په کی تعطیل او دغه شانی تغییر او تبديل او تحریف او تشبیہ او تمثيل کوي دا خلکو ته د الله ترپ نه عذاب متوجي دي حکم مومن مسلمان چی په حقيقي طريقه سره هغه د علماو او د صحابه په نهج او طريقه باندې اسما او صفات مني هغه د الله د دا عذاب نه بچ دي الله تعالی فرمایي وزر والذين يلحدون في اسماءه سيجزون ما كانوا يعملون هغه کسان چې د الله پونو مونږ کی کجروي کوي کجروي پډيرو قسمونه ماندا یو کجروي داده دا الله نومونه منل ال. صفاتونه نه منل دلالاسفتون من المعناين منل دلالاسفتون منل اغيک تعطیل کول اغيک دغه شان به معنا ثابته ول یا معنا خپل معنای حقيقي نه بلی معناته اړول یا اغيک تمثيل او تشبيه کول د مخلوق سره مشابه کول یا د الله نوم راخلی مخلوق ته ورکی یا د مخلوق کمزوري صفت اگر اخلی الله ته نسبت کیدا ټول نوع الهاد دي بس خلق الله فرمایي سیدزون ما کان یعملون زرد چې د دې ته به سزا ورکړي چې د هغه څخه جدید کم بد عمل کړي د الحاد د دې بلتلا دې ته سزا ورکي نو مؤمن مسلمان او هغه بندا چې هغه الله نومونه او صفاتونه په حقيقي طریقي سره ثابتای او په نهج او طریقه د سلف و بانديزی نودغ شاندی هغه دې وعیدنه هغه بچ دي دا دومره مهم توحید دي مؤمنان مسلمانان توحید د الله په جندل دا د هغه اشرف العلوم د جملې نه دي دا بهترین علم دي خدا یو عظیم علم دي على الاطلاق زکه بدي علم كي مونږ او تاسو الله پی جنو او دا الله تعالی مونږ طول تاسو د ټول مخلوق او غنو او شرف العلم بشرف المعلوم شرافت د علم هغه په شرافت د معلوم مونږ علم كي څوک پی جنو د چا معرفت الله او حدیث کې راځي پیغمبر الله عليه وسلم فرماي خيركم من تعلم القرآن وعلمه بهترين وغرب تاسو كي اغت سوك دي شغا قرآن زدكي قرآن كي الله توحيد دي علماء وي قرآن موزور طول دا الله توحيد توحيد الربوبية توحيد الالوهية توحيد الاسماء والصفات دا بهترین انسان دي هغه الله كتاب خلق تزدكي د الله كتاب تخبر الزكي من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين حديث كي رازي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرماي چا ته چاله تعالی اراده د خیر وکي هغه تفقهه ته او په د دې دین ورګي نو دین زمونږه استاد او هغه د اسلام دی هغه عبارت د کتاب او سنت نه دی کتاب او سنت مونږه تاسو ته د الله د غدري نوع توحید هغه څخه هغه خي شپغم دا دومره مهم ترين علم دی توحید الاسماء او صفات او اهميت لري ذات الاهميه چې قران کریم کې یو عظیم آیات دی آیت الکرسي دغه عظیم آیات هغه د الله په دې دري واړو انواع د توحید معنی مشتمل آیات دي او د دې آیات متعلق حدیث کی رازی وبی بن کعب رضی الله عنه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ته د الله په کتاب کې اعظم‌ترین د لوی شان والے آیات پیژنې او ته فرمایل او د الله پیغمبره آیت الکرسی ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم په دې جواب هغه ته مبارکی ورکې چې د علم دې مبارک شه چې عظیم علم الله تعالی ته درکړې چې ته آیت الکرسی پیژندلې ده چې دې ګد الله نمونه اغه ډیر زیات استعمال شوې دي دی. په دې کې ټول انواع د توحید اغه سړي الله را جمع کړي دي دا زکه یو عظیم آیات دي قران کریم کې یو سورته د سوره الاخلاص ورته موږ تاسو اغه ټول یاد کړي دي قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکل له کفو احد دا دمر عظیم سوره د پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې انسان یو بنده مسلمان دا سوره ټولې دمر اجر الله ورکېل ک درې محسه لس پارې قران چې ولولي دا ولید عمر عزیم فضیلت لري دا د دې وجنګړي کې خالص توحید صفاتونه د الله په کې ځدی غزی کړی توحید د ذات په کې لري توحید د صفات په کې لري توحید د الوهیت په کې دی دغه شان هغه ذاتی صفات په کې دی صفات په کې چې هغه د الله سره لایق دي الصمد الاحد او دغه شان هغه صفات چې الله سره مناسب ندي دا غيبي کې نفرغه لید سلبي صفات کلمې ولد ولم یولد ولم یکله کفوا احد دا ډیر یو عظیم صورت دا دی دا عظمت دی و چې نه اخستل دي چې خالص د الله توحید دی مؤمنان او مسلمانان دا دلیل په دې معنی چې توحید الاسماء او صفات په جندل دا ډیر زیات اهم دي زمغو استاد په ایمان کې ایمان په توحید د اسماء او صفات معنی لرل چې مؤمن مسلمان دا عقیده لري ایمان لري چې الله په ذات او صفات کې یو دی د تلاتلا د غشان ډیر زیاتی هغه څور کې هغه ثمرات ور کوي عظیم عظیم او یو د دینه چې هغه ښکارا کیږي چې ثمرات د ایمان هغه په پیژندلو په توحید د اسماء دي. دي او صفات باندې دي زکري کله الله نوموندي د الله نومونه پیژندل او به پاغیمانی هغه الله ته आवाज او چې غا کول د عبادت دي او زمونږ استادو همدې عبادت د پر الله پیدا کړی و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون مؤمنان مسلمانانو د اسماء او صفات هغه ثابته ول په ډیرو طریقو <سؤال> سره د علماو <سؤال> او سکل <سؤال> غږ ذکر کړی دی اوله طريقه دا چې د الله <سؤال> د پاره نمونه ثابته ول <سؤال> د الله د پاره صفاتونه ثابته ول وهي اثبات ما اثبته الله لنفسه په کتابه او على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم د الله صفاتونه او نمونه په جندل د دې لارینه چې کوم صفاتونه الله د ځند پاره ثابت کړی دی هغه ثابته ول یا نبی کریم صلى الله عليه وسلم په جو ب معنی هغه ثابت شوه دی د الله د پاره هغه ثابته ول خدا بور سره د الله صفاتونه ثابتول من غیر تحریف د الله په صفاتونو نمونه کې به تحریف او تغییر به موږ او تاسو نه کوو هغه معنا به نه بدلو ولا تعطیل تعطیل معنا داده دا به معنا به نسابته چې دا صفته دی وجه دا خو معنای نشته دی یی دی خو معنای مګنوشه کول او من غیر تکییف بغیر د کیفیت کې د سیده او د سیده تکییف او کیفیت د الله د دا نمونه دا دا د الله د صفاتونو د الله د ذات هغه زمو استادونه مجهول پټ دی او تمثيل, تمثيل به انسان نه کوي تمثيل معنا مشابه کول د الله دی یو صفات د مخلوق دی صفات سره مشابه کول د مؤمنان مسلمانانو انسان په کفر کې واقع کی نو مؤمنان مسلمانان به ایمان لري په ټول هغه نصوص باندې په هغه اسماء او صفات باندې په هغه معنی چې هغه په نصوص شرعیه کې هغه ثابت شوي د الله دی صفاتونو نه په دې طریقه سره چې انها صفات حقیقیه تليق بجلال الله تعالی دا د الله حقيقي صفاتونه دي مجاز مجاز پکې نشته دي تغییر او تبدیل او تحریف او تشبیه پکې نشته څنګه چې د الله د دا عظمت سره مناسب دي هغه شانه به موږ او تاسو په دې باندې ایمان لرو او دا د الله صفاتونه د هیڅ مخلوق صفات سره مشابه او مشابهت نه لري د الله په ټول نمونه باندې هغه ایمان لرلو به ثابتول په هغه طریقې سره چې شریعت ثابت کړی دي او دا ایمان به موږ او تاسو لرو چې هر یو نوم د الله متضمن دي صفات د الله لپاره لکه عزیز د الله نوم دی پدې کې صفت د عزت د څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی قوي د الله نوم دی پدې کې صفت د قوت د څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی د الله قوت قوت د کمال دی د الله عزت عزت د کمال دی الله حکیم دی د الله حکمت حکمت د کمال دی الله رحیم دی د الله رحمت رحمت د کمال دی څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی او هیڅ یو نو ع صفته او نوم د الله د هیڅ مخلوق سره موږ تاسو مشابه اغه نه ګنو دا عقیده من غوته سبن لرو دا شان مومنان مسلمانانو الله چې هر یو صفات زاند پر ثابت کړي دا به عقیده لرو چې دا صفات د کمال دي د الله په پاغیمه من غوته سو حمد او ثناوي الله په پاغیمه نستا یو چې په دغه د الله صفاتونو کې هیڅ یو نوعه د انواع او د نقص او د عیب نشته دل بل کله سره په کامله طریقې سره ثابت دي دا یو نوعه ثابتول د الله د نومونو او صفاتونو د یو طریقه شو دوه مټريقه طريقه د نفي دري نبي اشاريه امونان مسلمانان معرفه دا هغه صفات چې الله د خپل ځان نه نفي کړيدي قراني کریم کې چې دا د دي صفاتون لائق نم لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا تاخذه سنه ولا نوم چ الله پر نه لري الله زوين لري د الله سره مشابه نيشته دي الله ماني خوب نه رازي پر کالي په نه رازي ده ضعف او کمزوري نه پاک ده الله ماني استومتيا او استرتيا نه رازي د الله تعالی د صفاتونو ځان د پاره قران کریم کې هغه ذکر کړی دي چې دا د دې صفاتونو نز پاکه معنزهه ما د ازماد لپاره نشته یا پیغمبر صلی الله علیه و سلم په شبه معنی الله تعالی هغه نه نقص او د کمزوري صفاتونو هغه ځان نه فیکړي دي مؤمنان مسلمانانو د کمال د صفاتونو باندې عقیده لرو او چې کوم نفي منفي صفات دي هغه د الله نه نفی کوو نو کوم صفاتونه چې الله ځان نه فیکړي دي مثلا الظلم الا تلافر ماي حديث قدسي يا عبادي اني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا زما بندګانو ما فزان ما نه ظلم بند کړی دي او پتاسم حرام کړی دي یو بل ب ظلم نکوي ظلم صفه الله د زان النفک او الله د زان ختم کوچ زو د ظلم والا ذات نیم خساره د ثبوت د کمال د ضد ظلم نه چا عدالت نو الله له عدالت ثابته ول اغاسی دی اغشتری الله د عدل و العزاد دی دغه شي الله د زانا لغوب او استرتیا او استومانتیه اغه نه فیکړی ده چې ما مانی استومانتیه ناراضی او ما مسنا من لغوب حکم چې د دې صفات ضد دی چې اغه قوت دی اغه ثابتول الله قوي ذات دی الله د قوت و العزاد دی کمال قوت و العزاد الله دی څنګه چې الله د شان سره مناسب دی دا دوه نوعه اغه ثابتول طریقه ده د الله د نمونو او د الله د صفاتون ثابته ول درې مڼه طرقا اغه صفاتون او اغه نمونه چې باغی کې هیڅ نوع نس نشته دی نه قران او د سنت نه المؤمنان مسلمانانو اغه د الله نه نفي کول او اغه کې به منغو تاسو د الله د پاره اغه نه ثابته او د الله نمونه توقیفي دي توقیف معنا دا ده چې کوم ذکر دی او ماغه به ذکر کو او د ځانوب الله له نمونه نقدو لکه جسم او حیه او جهت او پلاني دا غشاني الفاظ نه په قران کېشته او نه په سنتو کېشته دي موږ او تاسو همدې نه څه کوغه ځان ساتو او بل مهمه خبره چې هغه علماو اهل سنت والجماعت باغیمانی موږ او تاسو ته تا خبرداري راکړې دي چې اهل سنت والجماعت د صحابه او د پیغمبر صلی الله علیه و سلم او د اغین ورسته مؤمنان دا ټول ایمان لري چې ټول نمونه د الله هغه ثابت دي په کتاب او سنت کې صفات حقیقیات ده حقيقي صفه دلاله دي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي دي کی مجاز مجاز نشته دي مومنان مسلمانانو ځنه خلک هغه د عقیده لري چې د الله دغه صفاتونه حقیقت کې الله د پاره ده نه دي او د الله سره دا مناسب نه دي بلکې مؤمنان مسلمانان به هغه معنا ثابته وي چې په کوم معنی دغه لفظ د صفات دلالت کوي چې هغه وارد دي په کتاب او سنت کې لکه عزیز ولله العزه الله له لر عزت دي الله لرا الله قدير ذات دي قدرت دي الله غالب ذات دي دغه بار غلبه ده نو دغه نمونه دغه شانیاغه صفاتونه الله لره پهغه حقیقي معنا معنی ثابته ول خبير تور سره ده عقيده لره لڅه دي الله د عظمت او د الله د شان سره مناسب دي نو په دي الطريقه معنی چې موږ او تاسو د الله نمونه او صفاتونه هغه ومنل نو هغه مفوزه خلق چاغي یو ډله ده هغه ته اهل تفويض وي چاغي وای چې من د الله په صفاتونو معنی هغه ایمان لرو لکه معنا چې باغی باندې دلالت کوي هغه معنا او من نسابته دغه لفظ معنا او دغه لفظ هغه تفسیر هغه من الله تسپارو دي ته مفوضه وای او ته اهل تفویض وای دا یو نه وای هغه دغه شانه باطله فرقه ده چې هغه روس ته د قرون مفضلون هغه سي دغه پیدا شوی دل ده صحابه تابعین ته تاب تابعین اهل سنت والجماعات ائمه علما د د څه ډلې نشي د هغه به زاره دي, دي. بلکې د اقوال د سلف او د علماو او د صحابه په تفسیر او معنا د آیاتونو د صفاتو کې بالکل هغه متواتر دي ایوازي الله ته چسپار لکیږي هغه کیفیت دي چې د الله د صفاتو کیفیت زمونږ استادونه پټ او پانه دي اما معنا د هر یو صفته هغه بالکل خکاره او واضحه ده او موږ مسلمانانو د الله د صفاتونو زله مثالونه قران سنت کې دا غي مونږ تاسو ذکر کوو د قران او د سنت د لارینه اول خدا چی د الله دومره منو صفاتونه دي چې انسان په علم او د انسان په طاقت کې دانش ځای راگیر کی پیغمبر را صلی الله علیه و سلم با اغه دعاک او لا چاله لا د تانه په اغه منو صفاتونو معنی سوال کوم چې هغه ته په خپل علم کې راگیر کړی دی مونږ دا غي دراگیرول نه عاجزي د الله صفاتونه هغه بشمیر دي الله تعالی فرمایي کړه ټول دا دریاب سايشي وو کارت بیا سايشي او دا, دا دنیا وني دا ټول قلمونه شي او دغه شان وو کارت بیا قلمونه شي دا ټول به ختم شي همانه فدت کلمات الله دل لاسفات اغه نه ختميږي الله دومره عظيمه او د ډیرو زیاتو صفاتونو والا ذات دي مؤمنان مسلمانانو لکه مخکويل شو هر یو نوم د علم تضمن دي صفات د الله لره او نومونه د الله هم د انسانانو په حسر کې د انسانانو په توان او طاقت کې دانش دې چې هغه راگیر کې ځکه لا چې په خپل علم کې کم هغه پټ ساتلې دي هغه ډیر زیات دي یو دغه صفاتونه علو الله د الله علوده منږ استادو بدا ایماني چې الله بره دي علو چې دغه په دوه قسمه یو علو د ذات د الله دی یو علو د صفات د الله ده علو د صفات د الله عنا داده دا چې دا الله صفاتونه هغه ډیر لوی شان والا د کمال والا صفاتونه دي چې هیڅ یو صفات د کمال نشته دي اغه صفات اغه الله لره په کامله طریقه سره ثابت دي او یو علود الذات دا معنا دا دا چې ذات الله اغه د ټول مخلوقاته د بره دي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي او په دې علومانی پوښتوالیو بروالې د الله باندې مؤمنان مسلمانانو د الله کتاب د نبی کریم صلی الله علیه و سلم صحیح احادیث سنت او اجماع علماو فطرت پدې مانسه دغه غواري قران کریم کې الله تعالی د خپل فوقیت او د بروال مبارک فرماي يخافو ربهم من فوقهم دا مؤمنان مسلمانان د خپل رب نه يريږي چې دغه رب هغه د ټولو مخلوقات او د پاسه دي د برده نو فوقیت الله تعالی ذکر کړې ده په عادت د من سره چدا فوقیت د ذات د الله د پټول مخلوقات باندې څنګه د برد څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي د مؤمنان مسلمانانو تصریح د په دې باندې چې الله څه د هغه ذاتن د ټول مخلوقات د برد او هو العلی العظیم د الله ذات د برد د الله قدر د الله تعظیم د الله د شرف خاوند دي د ډیر عظمت خاوند دي او مؤمنان مسلمانانو مونږ تاسوی چې کله سجده کيدو په سجده کې مونږ تاسوی سبحان ربي الاعلى مؤمن مسلمان د خپل رب صفت کوي پوچتوال سره چې دا د ټولو مخلوقاته نه دي هغه د برده او د غشاني قران کریم کې دام ذکر دي چې الله په اسمانونو کې برده اامنتم من فیسما ان یخسف بکم الارض فاذا هی تمور ایتاسو به خوف او به استیدا هغه ذات نه چا برده چې په دې ځمکه کې مراکه یو په دې ځمکه کې مخخ کی څوک بم د الله نه خلاص کینو فیسما حدیث کې رازی پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي الا تامنون وانا امين من في السماء تاسما امانتګر نه غني ز امينه او امانتګر د اغه ذات ما چې اغه برده دغه شاني قران کریم په دې معنی د الله علو په دې طریقه ذکر کړی دا چې دا هر یو شی بر الله تخيږي فرمایته عرج الملائكه والروح اليه تخيږي ملائک او جبريل امين الله تعالی ته نو خطل دا برکیږي مؤمنان مسلمانانو الله د ټول مخلوقاتو دوبره دي څنګه چې د الله د دا شان سره مناسب دي اليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه دي الله خيست خيست خبری اغه بر اخيجي نو دسي ډیر زیات آیاتونه د الله په علو د الله په چتوال معنی دلالت کوي دغه شان پیغمبر صلی الله علیه و سلم د الله د دا ذات پوښتنه کړې ده اين الله اين الله سره پوښتنه اغه ثابت شوې ده حديث کرا عظیم او ابن حکم ناغه وین زو پیغمبر صلی الله علیه <ساة> و سلم تراغه غختل جزې آزادکم ومال را ولا زيت یوسف وختنیکم او ول وختنې تداو کړه اين الله الا چرته دي قالت في السماء اغه وينځي ول شي الله بره دي او بيتي پختنه وغلجي ومن انا زت سوكم وانت رسول الله تدلا رسولي استاذي نبي كريم صلی الله علیه و سلم ته فرمایل اعتقها فانها مؤمنه دا آزادک او دا مؤمنه ده معنا دا خپل ذات د خپل ربولو هغه پیجنی نو ایمان په علو د الله باندې عقیده په علو د الله باندې پوچتوالد الله معنی چې ټول مخلوق د بره دی دا د ایمان نه د مؤمنان مسلمانانو پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا وینځي په ایمان معنی گواهی هغه ورکل د دی وژنې چې د خپل رب پیجنی او دا د متشابهات نه نه ده علو هغه وچتوالد الله شته چې د الله د شان سره مناسب دی بل تصریح په دې معنی راغلی چې الله دو اسمانونو د بره دی حدیث کی رازی سعد بن معاذ رضی الله عنه چکل بنی قریزه په بارکه پیښلو کړ چې د دې هر یو بالغ انسان هغه د قتل کړي شي او د دې مالونه هغه د تقسیم شي دا غي خزی او ماشومان دي وینځ غلامان شي چې کله دا پیښلو ته واور او پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته فرمایي لقد حكمت فيهم بحکم الله الذي حكم به من فوق سبع سماوات دا د پیښلو کړ چې دغه پیښه د الله او د هغه ذات چې هغه او اسمانونه د بره دی نظمنګ استاد سو بدام ایمان مومنان چې علو او وچتواله د الله شت دی منګو تاسو فطرت په دې باندې غواړئ چې منګو تاسو کله دعا کلهاسو چتاو نظمکه تېننيسو یو څنګه تېننيسو بلکې وچتي نیسو اسمان ترپ تېنیسو نو فطرت په دې باندې د الله هغه بره دی نو دا بس منګو استاد سو ایمان او عقیده چې دا علو صفات د الله ده څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي دوی منو صفات صفات د كلام د الله ده ده الله ده طار خبري دي الله خبرك ايه؟ سنجي ده الله سره مناسب دي مسلمانانو صحابه صحابه وتابعين تب تابعين اهل السنه والجماعات دا ايمان وعقيدة لري الله لم يزل متكلما بمشيئته وارادته بما شاء وكيف شاء بكلام حقيقي حرف وصوت ويسمعه من يشاء من خلقه وكلامه عز وجل قول حقيقة على ما يليق بجلاله وعظمته کلام د الله دا یو ازلی صفت د الله دی الله چې کله وو غواړي خبر کړي هميشه خبره کوون کې دی چې کله وو غواړي کله اراده وکړي څنګه اراده وکړي څنګه وو غواړي الله تعالی خبر کړي کلام د الله خبر د الله هغه بنا دي په حقیقت باندې مجاز مجاز پکې نشته دی د الله د کلام د پر حروف دی د الله د کلام د پر سوت دی आवाज دی الله چې خبر وو کې چې چاته خوخه شي چې چاته خبر ورواوري خپل خبره د خپل مخلوق نه غوته ور او موسی علیہ الصلات والسلام د الله خبر واوري دي جنتیان سره بلتلا خبر کوي او ریبه نو خبر یو کلام د الله دایو حقيقي خبر او قول د الله دي څنګه چې د الله د عظمت سره څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي دسی بنوي چې دسی خبره کوي دسی خبره کوي به هیڅ مخلوق سره د الله کلام او د الله خبره اغه سي دغه مشابه نه دي یو شان نه دي الله تعالی فرمایو وکلم الله موسی تکلیما الله تعالی د موسی علیہ الصلات والسلام سره خبره کړې دي په خبر او قول سره ونصلی وسلام د الله خبر او ریدل دي مومنان مسلمانانو قران د الله كلام دي حديث کې رازي پیغمبر صلی الله علیه و سلم هغه فرمای الله تلا بعد قیامت پورځي مانی وي یا ادم فيقول لبيك ربنا وسعديك الله تلا بعد قیامت پورځي مانی ادم علیه الصلاه و السلام ته आवाज یا ادم ادم علیه الصلاه و السلام ووای حاضر ام زعرب فينادي بصوت اواز به وکی اواز کولو سره چې لري ان الله يأمرك ان تخرج من ذریتک بعثا الى النار الا تعالی حكم ته أمركي امر کوي چې ته راوباسه د خپل یو جماعت او هغه قال يا رب وما بعث النار آدم عليه الصلاة والسلام وتوفر زما ربه هغه ور جماعت او دلك كما یوه قال من کل الف 999 ده هر زرو کسانو نه 999 نه سوا او نه نبی معنی یو کم زرو کسان هغه به سي يغه به جهنم يعني او به زرو کې به یو کس سي يغه به جنتي وي چې کله دا आवाज او دا پیسې له الله مخلوق واوري نو په دغه وخت کې به هر یو حاملہ مخلوق هغه سي خپل حمل به د ډیر یری د وژن هغه سي کې یو وزيږي ماشومان به بډاغان شي خلق بتول بهوش شي تر دي چی هغه مخونه به هغه متغیر شو بدل بشي او هر یو بوي چی په زفه کراګيري ما کوم یو بزمنګ دین اخلاص مؤمنان مسلمانانو د اوګد حديث دي خدغه ډیرواله هغه په یاجوج او ماجوج معنی د جهنميان ډیرواله رازي چې هغه ډیر زیات دي دا نور مسلمانان د هغه په نسبت معنی ډیر کم دي حاصل او خلاصه اګه دا چې لټلاب اواز کوي فيونادي بي صوت الله باوازو کې او دا غير لپاره صوتي ان الله يا امرك نو دا حديث دليل ده به دي معنی چې الله خبري کوي بل حديث کرازي يحشر الله العباد عراتا غرلا بهمن الا تلاب دا بندگان راجمه کې لغړبې خپيب لبي یوازبه ییڅوک به ورسره نه ییونادیهم بسوت یسمعه من بعد کما یسمعه من قرب انا الملك انا الديان دا غشانه اواز به اوری به هغه څوک چې دلری والا به دسی اوری کنه ز دینه چې اوری دل کیږي او دا ورته یی انا الملك انا الديان زي اختیار من دی ما زه بچایم انا الديان نو دا اواز دا به هر یو انسان څه کوي نو دا دلیل دی چې الله خبرې کوي کلام د الله صفات دې څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي مومنانو د هیڅ مخلوق سره د الله خبره هغه مشابه نه دي قرآن د الله د کلام قرآن د الله د کلام نه دي دا دي دي صفات دي د الله د صفاتونه الله په دې معنی خبرې کړي دي جبريل دا غوښتل دي پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما انزل شو دا قرآن کریم د مخلوق نه دي بلکې قرآن د الله کلام دی قرآن د الله صفات دي الله تعالی فرمایي فاجره حتى يسمع كلام الله اغرسوج د تانه د پناه مطالبه او کی پیغمبره د انسان ته پناه ورکړه تر دې پوري چې د الله کلام واوري کلام د الله قران دی د الله خبري واوري هغه من ایمان راوړي درست کی الله تعالی فرمای الف لام میم تنزيل الكتاب لا ريب فيه نزول د دې کتاب چې هیڅ شک او شوبه په دې کې نشته دی, دی نشت مير رب العالمين دا د رب د ټولو مخلوقات نه دی حديث کې مراضي پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای و هل من رجل يحملني الى قومه فان قريشاً قد منعوني ان ابلغ كلام ربي څوک اوسړېشت دي چې هغه مخفل قوم ته څه کې هغه بار کې وی سي او زمانه دفاع کوي ځکه قريشو زد دي نه منع کړم ان ابلغ كلام ربي چې زه ورسمه د خپل رب كلام نو قران کریم ته پیغمبر صلى الله عليه وسلم هغه د الله خبري ویلي دی او د الله خبري صفات د الله ذات او د الله صفاتونو نمونه د مخلوق نه دي مؤمنان مسلمانانو بل صفات الله صفاتنا دا استواء ده دا عرش نه دل دی زمن استاد سو بدا ایمانی قران الله ده عرش ده بر الله شان استواء معناه على وارتفع ارتفع استواء صعد معناه معنا, معنا معلوم ده إيمان مالك رحمه الله فرماي الاستواء معلوم والإيمان به واجب والكيف مجهول والسؤال عنه بدعه استواء الله دا معلومه ده معنا علا او ارتفع معنای بالکل هر چا تخکار ده او ایمان په دې معنی فرض ده او کیفیت د استوا د الله چې الله څنګه د عرش د بره دا څه مجهول زمونږ استادونه پټو پناه ده د دې علم مږه او تاسو نشته دي او د دې پښتنه کول چې الله د عرش د بره څنګه ده دا څه دا, دا سوال حرام ده د دې وجنه امام ابو حنیفه رحم الله فرمای وي چې و سړی وای ما دا پته نشم چې زمارب چیرته ده اغه استوا د الله نه مني د انسان ماني اغه د کفر اغه څور کوي اغه په تو ور کوي چې د انسان کافر دی ځکه الله تعالی قران کریم کې بارا هوای الرحمان وعلى العرش استوى رحمان ذات په عرش ماني د بره دي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي مؤمنان مسلمانانو بغیر د تحریف او تغییر نه دلته خلق تعویلونه کوي چې استوا مانا استولا غلبې به حاصله کړي ده نو ولیکم محظور دي الله د عرش د بره دي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي ولې مونږ تاسو الله را خلقو او مخلوق سره مشابه او به د مشابهت نه تختییدلو د پاره به معنا او تبديل کو نه چې کوم صفاتونه نمونه دي چې الله لره موږ او ثابت او صفات نه يا یا ځنی صفاتونه ثابت او ځنی نه منو په دې معنی او د خلکو ته چې صفات ثابتية او ځنی نه ثابتي هغه علما اهل السنة والجماعات ورته فرمای القول في بعض الصفات كالقول في بعض الاخر اگر کوم سی پات ته ثابت اراده ثابته سمع ثابته بصره ثابته حیات د الله چ الله هغه څه دی هغه کامل حیات والا دی جون والا مرګ پر ناراضی دا ثابته علم ثابته نو کچیرته دغه انسان نه پختونه وکړي شي چی حیات سره کوم حیات دی یا علم سره کوم علم نه دا خو مخلوق سره مشابهت راځي نو غلط دی وایي چی لکه څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی نو هل سنت والجماعات فرمای القول في بعض الصفات كم جواب چې ته په زونو صفاتونو کې جواب په ټولو صفاتونو د الله او تغیر او تبديل او تشبيه بخلاشي او ایمان به د الله په نومونو او صفاتونو باندې کامل شي چې دا هر یو صفات معنا لري الله د شان سره مناسبي کیفیت مجهول كريم قران کریم کله ان ربكم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش استاذ رب اللهدي اغه الله چی خالق د اسمانونو او د زمکی دی د په اندازې د شپږو روزو کله لازمه ک اسمانونه پیدا کړي دي ثم استوى على العرش او دا تلابې دا د عرش د بره د څنګ چې د الله د شان سره مناسب دي الرحمن على العرش استوى وکړه ته تلابې د غ شان د آیات اغه تکرارن مکرر د ذکر کړي دي چې رحمان ذات د عرش د بره د څنګ چې د الله د شان سره مناسب دي د ټولو اي مو زمونږ استاد او د امامان دا مذهب دی او دا عقیده ایمان دا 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 او, دا دا او ایمان دی چې ذات الله د عرش د بره دی او معنا د استوا معلومه دا چی او چټی دی او ایمان په دې معنی فرض دی او کیفیت د استوا هغه مجهول لازم او استادونه پټو پناه دی او سوال دینه هغه حرامونه راواج الله څنګه دی د سینو چې زمونږ استادو رب هغه یا عرش ته اړتیا لري نه الله د عرش نه هغه هیڅ او مخلوق ته اړتیا نه لري نه عرش ته احتیاج لري نه کرسی ته احتیاج لري ناس نا مانونه زمکه ته ضرورت او احتیاج لري خو دا دا الله د دې عرش د بره د څنګه چې الله د شان سره مناسب دي حدیث کې رازي پیغمبر صلی الله علیه و سلم هغه فرمایي حدیث د شفاعت کې فاتی باب الجنه زبر د جنت دروازه تراش ما او جنت دروازه به ما ته کولاوش به بخپل رب ته راشمه او هغه په کرسی باندې او یا هغه تخ مانی څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي فآخر لهو ساجده زبر الله ته په سجده مانی پریوزم نو دا استوا او برکیدل د الله په تخمانی د په حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا غته لپاره ثابت کړی دی څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی حدیث کې رازي پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمای ان الله تعالی خلق السماوات والارضين وما بينهما في سته ايام ثم استوى على العرش اته اسمانونه پیدا کړی دي زمکی پیدا کړی دي او هغه مخلوقات مابین د اسمانونو زمکی کې د په اندازه د شپه ورځو کې او بیا ل تعالی د عرس د بره دي څنګه چې ل تعالی د شان سره سړيغه مناسب دي نو استوام مؤمنان مسلمانانو پدې کې به موږ تغیر او تبديل تحریف تزروت نه لرو استوام معنا معلومه ده چې هغه برکېدل دي او چته دي دي او کیفیت د دې سړيغه زموږ استاد سر مجهول او پټ دي ایمان پدې باندې فرض او لازم دي زکه د قران پدې د احاديث پدې باندې بل صفات د ل تعالی صفاتونه هغه وجه ده مخ د الله صفات دي مخ دا د صفات الله نه دي چې دا صفات په کتاب او سنت او اجماع د علما او معنی من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام سمرة مخلوقات چې په مقدس مکه دا, دا ختم شي ایوازي مخ د رب پاتې شي چې خاوند عظمت او د عزت دي نو وجه د الله عليه وسلم فرماي حجابه النور لو كشفه لاحرقت سبحات وجهه من انتهى اليه بصره من خلقه. دلهنا اغند نور باردي سيدي اغتاودي دا باردي لرشي دله مخ كم زيت اغشاني اغنزر طول مخلوق بوسوزي. هذيسكي صلى الله عليه وسلم فرماي اذا قمتم الى الصلاه فلا تلتفتوا فان الله يقبل بوجهه الى وجه عبده. کله چې تاسو مانځکه ودریږي یو طرف او بل طرف ته موږ اوری الا تعالی د بنده مختا په خپل مخت څخه یغه مخامخ کړي نو مخ د الله وجه معنا معلومه ده مختوی څنګه چې د الله د شان سره مناسب دي هیڅ مخلوق سره مشابهت نشته ده کې اوسړي وک موږ مخ ثابت کو موږ مخ ومنو نه مخ خدا غ شان غوخي یو اډو کی د خدای د مخلوق سره مشابهت د ابزال کفر دي نه د مخلوق سره مشابه نه دي بلکه مؤمنان مسلمانانو د مخلوق او د مخلوق ترمنځ فرق شته دی دا یو وجه د مخ دی د انسان مخ د حیوان مخ د کور مخ د کتاب مخ دا ټول مونږ تاسو ته مخ ويو خدا هر یو د بلنه تغیر او د غشانهغه بدلون لري نو چې مخلوق د مخلوق سره فرق لري نو خالق د مخلوق سره په طریق او لاس سره سره فرق لري چې الله د پاره مخ سره څنګه چې الله د شان سره مناسب دي او د هیڅ مخلوق سره دغه صفت سرهغه مشابه نه دي او دا غ شانيه او شانينه دي مومنان مسلمانانو دا او د س نور ډير زيادت صفاتونه چېغه په قران او سنت کې ثابت دي ان شاء الله هغه رورو هغه مونږ او تاسو پیجنو دا به مونږ او تاسو ثابت او معناي حقيقي هغه دغه شانيه اوله ثابت ده دلل صفات او معنا بالکل خکار ده پم دغه معنا به منو او دا غي کیفیت او دا غي دغه شانغه حقیقت زموږ او تاسو نه سيغه پټ دي مجهول دي دا غي لپاره به د الله صفات به د هیڅ مخلوق سره مونږ او تاسو نم شاوې کو له تعالی <سؤال> دی هغه عقیده زمونږ استاد نوصیب کی چې کوم الله تعالی را لېګلې دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم د الله مراد دی د رسول الله صلی الله علیه و سلم پاګه پويښوي دي او مونږو تاسې تاریخ د صحابه تابعین ته تابعین پاګه معنی څنګه پويښوي دي په ماغه طریقې له تعالی مونږو تاسې هغه پاتې کی صلی الله تعالی علیه خیر خلقه محمد و الیه وصحبه اجمعین قواص قواص